بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د MS Office 27 نمبر لیکچر دی 27. نو را به شو کولا بو ایکسل. ایکسل کې نن زموږ سره سیمپل فارمولې دي. یو د رینک، بل د نیټورک ډیز، بل د ناو ټوډے. بالکل سیمپل دي. رینک باندې موږ څه کوو؟ رینک باندې موږ پوزیشن راوباسو. پریویس لیکچر کې هم په ما سره بحث کړی او امو چې کله DMC سازوله هغه مارکس شیټ هم سازا پای کې هم ما رینک فارمولا یوز کړې وه. رینک فارمولا باندې موږ نمبر فرست میرټ تیارو، نمبر سیکنډ پوزیشن نه وباسو. دواړه کار پې کوو. میرټ په داسې تیارو چې چا زیات مارکس اخیستي نو هغه دې څه کړي؟ هغه دې اوله راولي، بیا ورپسې دویم، دریم، څلورم، پنځم دغسې. او پوزیشن څنګه راوباسي؟ چا مارکس زیات و هغه اول راغی د هغې اولنی پوزیشن شو، بل د دویم، دریم، څلورم داسې مونږ دا یوز کوو. فرست اف آل زه لیکم چې فرض کړه زموږ سره یو کسان دي. څو دي؟ 1 2. بېګا یو کس کوېسچن کړی و، مخکې ماته پرسنلي کړی و چې آیا موږ دا 1 2 3 4 5 داسې لیکو؟ داسې فارمولا شته چې موږ دا فارمولا ورکو او ډایرکټ 1 2 3 4 5 راشي؟ زبردست کوېسچن یې کړی و. د هغې انسر ما ورته وویل چې بالکل شته، زه به تاسو ته پریکټیکل اپلای کوم. فرض که همدا لیکل ما داسې وکړو، نو اوس دلته کې موږ ته دا کارنر داسې ښکاري دی، لیفټ سایډ ته ته نوډ ویلی شي. نوډ دا موږ ته ښکاري دا دی که نه؟ دا چې کله داسې وړوکې شانتې تور پلس شي نو داسې یعنې دې ګوټ ته موږ راشو او داسې کته ډریګ کوو نو موږ ته ښکاري 3 4 5 چې څومره ښکته ځي هغه موږ ته کته تلی شي، نه په خپله داسې ډریګ کېږي. بلکل موږ داسې کولی شو. نو دا هم یو کوېسچن و چې د هغې انسر میلاو شو. فرض که موږ سره شپږ کسان دي. مثال تاسو د هغې نیم لیکئ نو نیم یې لیکلی شئ. فرض که زه یم چې یو زموږ سره دی اسد، بل موږ سره دی خان، بل موږ سره دی انس، فرض که بل موږ سره دی چې منصور، فرض که بل ځای موږ سره دی جابر، او دغه شانتې بل موږ سره دی علي. دا شپږ کسان دي او دوی مارکس اخیستی دي. تاسو دلته لیکئ تاسو دغه هم سازولی شئ. ښه داسې چې سیریل نمبر دې ورکوئ، دغه شان دې بیا نیم ورکوئ، دغه شان دلته کې بیا ورکوئ چې OBT مارکس. تاسو بیا خوښه تاسو څنګه کوئ هغه شان تاسو بیا کولی شئ. دلته کې مونږ لیکو چې پوزیشن، یا ورته مونږ لیکو چې رینک. یور چوایس، تاسو څه لیکئ هغه تاسو لیکلی شئ. دا فرض کړه چې ملک سنټر ته کړه او داسې بوله کلر ملر کنټرول پلس بی بورډ به کړو داسې. ښه ابټین مارکس نو پرسنټیجو کې ورکوو. ښه پرسنټیج خو تاسو د مارکسونه راایستی شي، هغه فارموله الریډي مخکې شوې ده. فرض کړه زموږ سره یو کس دی هغه اخیستی دی 88%، پرسنټ ورڅخه خامخا ورکوو. بل فرض کړه موږ سره اخیستی دی 67%، دغه شان بل فرض کړه موږ سره اخیستی دی 90%، بل فرض کړه موږ سره اخیستی دی 89%، بل زموږ سره فرض کړه اخیستی دی 45%، دغه شانته شپږم کس علي زموږ سره اخیستی دی 45%. شټ دا زموږ سره څه شوي دي؟ دا زموږ سره ابټین مارکس دي. زه یو ځل بیا تاسو ته نظرثاني کوم چې دا پرسنټیج به څنګه راوباسو. نو پریوس لیکچر کې شوي نو خو اني هاو یو ځل بیا وکړم، اسان دی. فرض کړه یو کس دی هغه مارکس اخیستی دي، یو کس دی هغه چې ما 839 نمبر یې اخیستی دي په څو کې؟ په 100 کې، په 1100 په 1100 کې په څو اخیستی دي؟ 839. د دې پرسنټیج باندې مونږ از ایکول ټو ابټین مارکس کم مارکس چې اخیستی دي ډیوایډ بای ټوټل مارکس څومره کې اخیستی دي هغه به دغه کړو ملټیپلایډ بای 100 په 100 کې بوله داسې ضرب ورکړو باندې 100% شو 76. نو داسې موږ دا پرسنټیج په دې باندې رایستی شو. دا به کې ایکسټرا یو قسم فارموله شوه. ښه اوس موږ د دې پوزیشن نه وباسو. د پوزیشن نه وباسو چې په دې کې اولنی کس څوک دی، دویم څوک دی، دریم څوک دی، هغه موږ معلوموو. داسې به وکړو چې از ایکول ټو رینک زموږ څخه فارموله ده، دا به ولیکو RANK رینک بریکټ به سټارټ کړو. فرض که زه یو سلیکټ کم داسې سلیکټ ابټین مارکس 1 بیا به کاما ولګو داسې
او select all obtain marks. دا یو اوس هم څه کوو select کوو د دې یو comparison مونږ کوو دا یو مونږ چیک کوو د ټولو سره چې په دې کې کم یو غټ دی دا یو اول چیک کوو د دې سره د خپل ځان سره بیا د دې سره بیا د دې سره بیا د دې سره داسې بیا د دې سره بیا د دې سره داسې یو بل چیک کوي په لاست کې بس بریکټ کلوز که داسې څه انټر کوم دی کې بس سلیکشن ته ایرر پکې دی داسې کنټرول پلس ډی کمانډ نو څه غلطي پکې ولي دیو پکې ډبل پوزیشن نه دیو پکې باقي لکه مطلب ګډ وډ راغی ایگزیکټ میچ نه دی صحیح نه را نو څه چل وکوم لاک کوبه او لاک ما الریډي مخکې لیکچر کې هم ویلې و لاک دا چې موږ کرسر داسې کنسیست چې موږ لاک کو په هغې به داسې ودرو او د خپل کیبورډ نه پرس کو F4 دا به لاک کو دا چې کله لاک کو مطلب دا چې دا دوی غلطیږي نو بالکل پته لګي چې دا ځان د څیزونه دي دا داسې انټر کو نو اوس دا تھرډ پوزیشن دی کنټرول پلس ډي په دې کې بس مونږ ته پته لګي چې په کلاس کې چا پوزیشن اغسته یا میرټ لیست کې نمبر فرست څوک دی اوله څوک راغلی دی میرټ لیست کې نو موږ سره اوله راغلی دی انس چې دوی 90% اغستی دی موږ سره بیا دی 89% والا منصور دغه شانته که اوس ویم چې د اوله راشي دا کسان چې کوم دي پوزیشن د اوله نمبر 1 پوزیشن راشي بیا 2 3 4 داسې راشي دا لپاره هم مخکې لیکچر کې ویلو په ورډ کې ویلو په ایکسل کې هم ویلې سارټ یو ټول یوز کو سارټ داسې براشو د سمالست ټو لارجست که لارجست ټو سمالست د سمالست ټو لارجست اوله وړه وروسته غټه ایکسپینډ د سلیکشن ایکسپینډ د سلیکشن مطلب دا چې زموږ څه چې دا دی خو کوم نمونه دي دا چې مونږ ته کم ښکاري یعنی دا فرض که اوس 1% دا 90% والا دی که نه 1 پوزیشن سوري دا 90% والا دی که نه نو چې دا دلته کې راځي نو ښکاره خبره د انس په اوس هم بره راځي او دا سیریل به ورسره هم بره راځي نو دا دې راشي او که نه ایکسپینډ خور دې شو او که نه نو دا دې اوس هم خور شي نو سارټ وکړو داسې نو هغه څه شو بره اوس راغی دی که نه تھرډ پوزیشن تھرډ سیریل والا څه شو دا دې بره داسې راغی نو 1 2 3 4 5 5 دا به کې ایکول دی دا به لږ چینج کړو دا به کوو بلکې دا به کوو چې 69 به کوو ټیک شوس نو 69% والا د څلورم نمبر شوس دا بیا سارټینګ پکار دی چې بیا سارټ کوم داسې به دا سلیکټ کو smallest to largest انټر وس پورت خپل ځګین تر دی راغی 69 په پورت نمبر دی خدا شانته کې دا بس کو دا هم چینج شو کنه دا به ډیلیټ کو دا اوس داسې برخیږي خام نمونه او دا هر څه اوس داسې برځي که فرض کا پوزیشن دلته کې یک خوراغه او نس په دې ځګین کې نه بیا خو صحیح نشو کنه نیو جن دا اوس د کبر ځینې 1 بولی کو 2 بولی کو بقای بس چلو کو ناس برای شو ته لاندې سلیکټ کړئ نو دا زموږ سره رینک فارمولا چې موږ داسې یوز کوو اوس بله موږ سره دا نیټورک دی نیټورک دی زموږ دې لپاره یوز کوو چې فرض کړئ یوه کمپنۍ ده یو اداره ده زموږ سره یو ټیچر راغی زموږ سره یو امپلای راغی او هغه په یو ډیټ راغی په یو ډیټ باندې لاړ یعنې په یو ورځ باندې راغی او بیا څه وخت بعد هغه لاړ چوټي شو اوس موږ ګورو چې دې کس زموږ سره څومره ورځې شوي دي دا معلومو نو فرض کړئ یو کس دی او هغه راغلی په 2 میاشت په 2 ورځ یعنې 2 تاریخ په 2018 کې مثال دا په دې کې راغلی ټیک شو دا هم داسې کنټرول پلس ډي کما یعنې زموږ سره څو کسان دي همدغه شپږ کسان دي دا راغلی کله دا راغلی په دې ډیټ باندې اوس دا تلیم دی کور ته یعنې چوټي شوي دي کله چوټي شوي دي دا په دې ډیټ باندې چوټي شوي دي داسې به وکړو چې دا به کنټرول داسې به وکړو چې دا به داسې کنټرول پلس آر کو آر فیل رایټ سایډ دا به کنټرول پلس ډي کو دې کې به چینجز وکړو ټیک ده فرض که دی راغلی په 2019 کې واپس همدغه ډیټ باندې لاړ فرض که دا بل زموږ په 2020 کې په دغه ډیټ باندې لاړ ټیک شو دې کې به اوس لږ چینجز نور وکړو فرض که زموږ په 20 ډیټ باندې لاړ دلته کې زموږ سره دا په 28 باندې لاړ دا زموږ سره بیا په 1 باندې لاړ دا فرض که په موږ سره په 2 باندې لاړ
دا ولک چینج کو دا ولته کې 5 کو فرض کړه موږ سره دا کسان په دې راغلي او په دې باندې شو واپس لاړل اوس زه یم چې د انس چې کوم راغلی په دې ډیټ باندې دې څومره وخت وشو زموږ څه کپ نه کېږي زموږ څه په اداره کې دا زما معلوموم نو څه به وکړو is equal to فارموله به سټارټ کو नेटवर्क डे अब ब्रैकेट बोर्ड पे इसको क्या स्टार्ट को इज इक्वल टू नेटवर्क डेज ब्रैकेट स्टार्ट का रहता है ना और बस सेलेक्ट कुछ पे कम डेट में रागल ले आगा डेट बिया बस सिंपल काम हो लगो बिया बस सेलेक्ट को आगा डेट कम मन जमीन ना दा तले दे ब्रैकेट बोर्ड पे क्लोज को पदे की बस हम दा ख्याल से आतू ची पदे के बा सैटरडे और संडे हफ्ता इतवार दा बे की काउंट कीगी ना हफ्ता इतवार अमेरिकन सॉफ्टवेयर दिन अमेरिका की हफ्ता इतवार छुट्टी हुई दे वजह में दा न दे काउंट करे दा पे के नश मारेगी हफ्ता इतवार बाकी वो के नश मारेगी दे जमो से शिवनी 261 वर्जी कंट्रोल प्लस डी बे लेबल शी जमो से 521 वर्जी तो 13 तो 19 तो 14 तो 64 दा जमो से शिवनी नामो से 2 वर्जी शिवनी बकअप नहीं की اوس کتا سو دا ورځې کنورټ کوي کال ته تاسو الریډي هغه فارمولا ویلې ده ها دا زموږ سره नेटवर्क डेज فارمولا بل موږ سره د نو سل کېږي نو کې دا سکیږي چې دا بزرګ داسې رائټ سایډ ته راولم دلته به وکړم سمپل فارمولا از ایکوال ټو ناو ब्रैकेट स्टार्ट क्लोज دا سه انټر کوم نه ماته بسره کی چې نن د سیستم نه ډیټ راوچات کی او ټایم راوچات کی اوس ټایم دی اوس ټایم او ډیټ سره درې میاشت سیستم کې دا چالو غوړي ښه اول چې کوم دی نو منت خی رستو ډی خی امون چې هم اصطلاح کې خپل کم یوز کوو هغه داسې وي چې اول ډی بیا منت وي دا سیستم لګ الټای امریکن سافټویر دی نو اول زموږ څه دی منت دی درې میاشت 15 تاریخ 2020 یاد دی اوس ټایم سره 8 منټه او 10 بجې زموږ سیستم کې هم 8 منټه او 10 بجې دی کنه دی نه نو موږ هغه ډیټ څخه راوچت کو بل زموږ دا is equal to today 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 is equal to today نو دا هم سمپل دا شانته کلوز کو دا موږ تش ټایم راکې ډیټ راکې په دې کې وسره دا ټایم هم راکو په دې کې تش صرف او صرف ډیټ راکو نو موږ دا نه یوز کوو که تاسو خیال مونږه په یو لیکچر کې ناو فارموله یوز کړی و په کوم یو کې په ډیټډ کې ډیټډ اف فارموله چې موږ کوم د یو کس ډیټ راځو چې دی پرز کړه ډیټا پیدا شوی په دې ډیټ باندې نه پوری دا سمره واخو شنه پای کې موږ یوز کړی و ناو یوز کړی و ناو مطلب دا چې نه پوری سیستم نه په ډیټ راځو کو نو ناو مونږ یوز کوو سی پلس پلس کې یوز کیږي جاوا کې یوز کیږي ناو ډیر اهم دی هغه ټول فارموله ډیر اهم دی نو امید ده چې تاسو به دې باندې پوه شئ نن پورې هم دونه کافي ده الله فهمه